چاوی اصحاب کهف جم دی دی نا جم دی نی جم دی انسان نشتا بغیر دی عیسی علیہ السلام نا چی برا تلی دی او اغا دا ملیکو پشان اس دی نا خوراک کی نا سکاک کی نا بار تکی نی او اصحاب کهف قبر لزد دلی اصحاب کهف اردن سارا یو نه میل بار دا اردن دا امان نا یو غر دی آئی تا جبل کهف بای نا دا غی لمن که سرنگ دی لنگ دی تا خانه که خخ دی نو دا دری سوا پینزل لسه فی کافیم سلاسه تیر میاتیم تیسا دری سوا و نه کال جم دیو نو دا غی نپس پیچی را بیدار شو بیمری شیوی دی نو آقا بادشاہ آقا وقتی مسلمان و آقا خخ کردی دی نو سنگی بیرستو دا اسلام یا بادشاہ و موی دور که نو آقا ولی دا سنگی مرمر و قبرون جور کردی دی نو آقا خخ دی جم دی ندی وفات دی دا دریس و پینز نه کال خدای جمدی ساتلی و مخ که دا زمان دا خکل پیغمبر نمخ که نو که اردن تلاره دا اردن دار الخلافه دا عمان نو آقی نبسو نزی اصحاب کهف دا نو قبرونه دی خخ دی ناسود ستا وی زیم نکوی جنم چه ناسود ستا وی خو ناسود د سفیان یو اصطلاح ده شید دی بدن تناسود وی او د عالم په سترګو چې کوم عالم راځي دی تناسود وی او عالم لاهوت جهان ته وي چې په سترګو نه راځي د ناسود نه تیریږي او لاهوت ته به رسیږي دا ناتوانان وایي که نه نو ناسود دی عالم هغه جهان ته وي چې په سترګو ښکاري او لاهوت هغه عالم ته وي چې په سترګو نه ښکاري نور پې زه نه پوهېږم چې څه شی دی زه په یو کور کې وی خان سامه په هغه کور کې لوی جنکیم دی بالغ دی نو زه څنګه چل وکړم که په ځان دې یری نو مه کوه په نفس په یو منډ اعتماد نه کوې ښځه کې قدرت د خدای یو کشش ښی دی نو که لوی زبرګ ځان ته وایي او ګیرې په ولاړه باندې ځمکې ته رسي او پټکې زمونږ د ګمبت نه غټي نو په نفس ته اعتماد نه کوي ګوره ښه نو هغه ځای کې کار مه کوئ چې پیغلې جنکۍ ګرځي ممکنه ده چې په فتنه کې مبتلا شي چاوی یو سړی وایي چې ما ښځې له طلاق ورکړي دی او ښځه یې وایي ما له یې نه دي راکړی د چا قول معتبر دی د خاوند معتبر دی اختیار خو د خاوند نه چا ګاڼه ځمکه اخیستې ده چا نه نو د هغې نه فایده اخیستل څنګه دي د ګاڼې نه فایده اخیستل دا سود دي سود ګاڼې نه به فایده نه لري او که ځمکه درسری کری خو د زمینداری په شکل نیمه ځان نه ورکوه نیمه خپل مالک له دې بعضې علاقو کې دا رواج دی ګاڼه دوسرا هغه ګاڼې چې خوري نو دا حرام خوري زمینداری روا زمکه دی ده سرای او پا ده زمینداری پا شکل دی کری نیمه دی مالک لور کی نیمه دی پا خپلا چاوی یو گاڑی قیمت دی یو نیم لاک خود دی قرص خرسی پا قسطنو پا دولا که دو نیم لاک دا روا ده کنه او دا روا ده خو پا مجلس کی با فیصله کی علیکه نقد علیکه قرص علی نو پا یو خبره با فیصله کی دا سه نه چې کور ته یو سي چې دا ګاڼې بوزم بیا به ګورو چې په نقد علم که په قسطانه نه چې کوم مجلس کې خبره کوي هغه مجلس کې به فیصله وکړي نو د قرضونو سودا خو همیشه ګرانه کې خیر دی یو ښځه ده کونډه ده مثلا او خپل خواښې له زکات ورکوي غریبه ده ٹھیکی کیږي پې پا خواه کیگی پا سخر کیگی پا لیور کیگی پا انگور کیگی آغا خلقو باندی نکیگی چی تت پیده او آغا خلقو باندی نکیگی چی تانا پیدا دی پلار نکو مور پا دوی نکیگی او پا لور نسی نسا نسی پا دی نکیگی او باقی ترونا لیورونا ماماگان داغی اولاد آغا در طولو نزیاد حق دار دی
چاوی دا ماس پاکن نمخ کی سنت کری او جمع تلا وقت وی نو دی نفل کولیشی کنا او کولیشی بالکل. چار ڈاکٹر دا انجیکشن وی کنا سیرانج او وینا رو باسی بے داخل کی پدی او دس منگ تی کنا او دس پی ماتی گی زمان پا مذہب کی زکا وینا رو تلا پنی کانامه کی خزی لده طلاق وی حق ورکای دا غلط پابندی دا تک تا خزی لسده ورکولیش خدا دوی پا فارمونو کی لیکلی نو دا ندا پاکنس دا طلاق و حق طول دا خاون پلاس کرد. چاویز جمعی سرموز کم زان لمون نشم کولی زکا سوداگان رازی زان لمون مکا موز خود جمعی سر را غرد زان لمون خود دیر عذر دا وجه نی سڑی و دپاتشی وقت قطاشی بیماری تورش پای بارانی دا دشمن یاری دا حیوان یاری دا ڈاکی یاری کور کی مریض داسی چا غصر ناس تا ضروری وی نو خیر دیکھ دی جمعی لیلان نشی خو بغیر عذر جمع پری خودل دا جرم دی. ویز سودی سلور رکات مزم پاتل اس میں ٹک سودا مکہ ون سودا چه سمرا کے سودا مد زیاتی شیطان تا پزڑ کے وے ز مردار زما من سید دا دیر خلق سودا یعنی مچنیت تڑی وی نیت میں نیت میں کڑ دی نیت پو تڑم نیت میں کڑ دی نیت پو تڑم نو پدے نیت نیت کیا گا یو رکات تلڑ چ نو دا مکہ نیت دزل شی دی بس اللہ اکبر وائے خدا قبل اون والا دے. چاوی زمان سلور لوریانی دی اما سر داغی در رشتم فکر دے خدا دے والا خکول رشتی ورک خدا مالدارو پا فکر کے موسے گئے چی سڑے نیکی خاندانی خکولی بس ورکاوے در رزق فیصلے خدا سر دی اکثر جنکے پا دے پاتی شی چه غوڑ سڑی نو غوڑی نو آن یو سر غوڑ سڑی نمیلاوی گی نه چی نیکوی بس ورکا ہے که خپل خاندان کی گباری دا حضور پاک دا حکم دے چی لور خور دلویش او دن نسو غوڑی او آقا احلوی مثلا نو بے ورکا ہے که نو ورکا ہے نو دین بلوی فساد جوڑ چی وی دری سوزن بنا رستو کا ہے یو چی موز حاضر شی یو چی جنازه حاضرش یو چی لور خور دی بالغش اگه که برستوانه نکه چی سوک دا نو واری ورکه دا زمون دا خکول پیغمبر تعلیم ده. دیر غریبانان خدا مالدار کی او دیر مالدار غریبانان شی او چی دا مالدار و پتمه که آقا بد اخلاقه ستا لور خور تا کنزل که نو غریب سری سر خوشحاله دا چی نیکی او مالدار سری سر بخپای چی آقا ور تا کنزل که چاوی یو چا ریڈو کی ناتو ناوی زمان کلی که یو ماشو ملکو اگر پا جذبہ کرا وی او اللہ شورو که دا گانے پا داگه که ور پیوت پا کڑی که او سوزه دا مرش نبس شید دی مرد کبی اختیار ایوی نی خودی دیو بخی قرآن شریف امامتی پا دے کی ضروری ندا خنا روام ندا چه قرآن شریف باوری قوم نو خواہ خبر ندا اور تبلیغ مالا ظاہرہ زکر نکے چه پا دی شی باور نشتا دا بند شی نبیہ بسکے بلی او مسئلہ کی پا خواہ خلاف تیر چی ہو ندوی دا غید و جن شک کئی خلاف داو چه لوگ فکر کی چه دا آواز رازی دا دا انسان خپل آواز دے او کدا غید نقل لے که خپل آوازی من سیده او که نقلی نو پا نقل پسی بمون نگه نو دیده دا شک شبیده کنی اوز طول سینستانان وی چه داده انسان خپل آوازه او کیفیات و کی فرق راشی اگه وڑو که آواز بلو چک که دا بل نده نقل نده
نقل اوس پټیب کی پرې کاټ کې هغه پسې بمون نه کی او پدې کې دا برای راس اون تلاوت گران اوریدونکو د مولانا شیخ الحدیث مولانا حسن جان صاحب د سوالونو جوابونو د 15 نمبر کې سټ ډک شو او د 14 په انتظار اوسه دا تاسو ته په خور خار کې بیرون کچره گیټ اشرف روډ سره فقیر خان ناصر خان کې سټ هاوس کې د ناصر خان او حیدر خان سره ملاویږي ٹیلیفون نمبر دی 25 29 12